اما څنګه چلې تا بيماري ها او د کوم ځای ها د تاکاله او څه شي کې بابا ها سوال لاوته ها داسې خلکو سره چې ودرېږي مونږ پښتانه مونږ ته خپل ځان ښکاري خپل ځان خپل لري یو شي دا خلک په دې روډونو باندې ګرځي چې داسې خلکو سره مونږ کومک وکړو داسې خلکو سره مونږ لاس وکړو نو الله به مرانه رضا شي او که خپله وي ګل وخوري او که هر څه وخوري نو مکه باتروم ته به ځي او که په دې خلکو دې وخوره نو هغه دنیا دې مو ګټله او دا دنیا به دې خدای ښه کړي نو زمونږ دا دې ټولو پښتنو ته زمونږ خپل یو سوچ خپل یو دغه او په دې سوچ باندې پسې روان یو چېره دی خلکو له همدقسې یو مسیج ورکړو او په دې طریقه باندې چې دې خلکو سره ښېګړه وکړي هغه یو نیم سړی وي مشورتیا او دغه دپاره نو چې یو سړی چاله پیسې ورکوي که نه دا پیسې چې یو سړی بل څه کې هم ورکوي نو په هغې هم مشورتي دی شي خو زمونږ دا مسیج هم په دې دغه کوو چې یو سړی دې پیسان مشور کړي خو داسې غریب له دې خیر ورکړي زما کافي مودې وایي چې یاره د پلانکې پېښې د ډنګرې خو د یو غریب کور له دې یو ټیم یو رزق د یو ټیم یو مالګه چینی غوړي چې دا ورشي دا زما دپاره د هر څه نه ښه مقصد دی ځکه چې په هسپتالونو مانځه راغلی وم د دنیا هسپتالونه به دې پېښور کې نن سبا سټارټ دي او دغه مقصد به دا به هم انشاءالله کوو هغه به هم کوو هر یو شي چې د څه زمونږ نه کېږي د دې انسانانو او په دې انسانانو په دغه باندې زما د اینې کار مې نو اینه مې اینه زما ضرورت هم به بله ورکوم بابا دا والا دا به جیب کې واچوه او دا صحیح ده د الله دې خوشحاله که صحیح ده بابا مننه وسلام حوصله با کول غواړي فیصله با کول غواړي یو وکر خبره کلوي او په ډاګه به ویلوي د ناکام ریاست مڼي په اوږو نه ګرځوما که دا دنیا ټوله جنت جنت سي زما وطنه زما ته یادېږي